خزی کوناٹی سنگ غٹ کو او د هغه په خکلا کې اضافه سنگ راول. سلام ملګرو په آنلاین معلومات چینل کې درته هر کله وایم. امید لرم چې ټول بروغ جوړی او د صحت جامع بمو پتن وی. دوستانو یو سو کسانو زمونږ نه پوښتنه کړې وا چې د خزی کوناٹی سنگ غټیږي او چې د کوروالی نه خون واخلو. نن ما تاسو ته یو داسې قسم نسخه راولې ده چې د هغه په استعمال سره به تاسو د خزی کونا دومره غټ شي چې د کوروالی په وخت کې به تاسو دومره خوشحاله یی چې ماته به دعاګانې کوئ. خو د نسخې ښودلو نه مخکې زه د هغه ملګرو نه هیله لرم کم ملګري چې زمونږ په دې چینل آنلاین معلومات کې نوي دي، نو که هغوی تر اوسه پورې زمونږ دا چینل آنلاین معلومات سبسکرایب کړی نه وي، نو هغوی دې زر تر زره زمونږ دا چینل سبسکرایب کړي او ورسره دې د ګنټې نشان هم ووهي ترڅو زمونږ دغه شان جنسي او معلوماتي نسخې د ټولو نه مخکې هغوی ته ور ورسي. نو ملګرو، کم کسان چې فلمونه وغیره ګوري او یا په لارو کوڅو کې پردی ښځې وویني چې د هغې کوناټي غټ وي، نو دوی چې کله دغه کوناټي وویني نو دوی بیا حیران شي چې د دوی دا کوناټي په څه شي غټ کړي دي. زما د خبرې مقصد دا دی چې کم خلک فلمونه ګوري یا هغوی په لارو کوڅو کې ګرځي او هغوی په لارو کوڅو کې هغه ښځې وویني چې د هغې کوناټي ډیر زیات غټ وي، نو دوی بیا حیران شي چې آیا دوی دا کوناټي په څه غټ کړي دي او موږ د خپلو ښځو کوناټي څنګه غټ کړو. نو زه به درته یو دوه تجربې ښیم. د دې طریقه هم شته او نسخه هم شته. تاسو به څه کوئ؟ تاسو به د نسخې سره سره طریقه هم استعمالوئ، د طریقې سره سره به تاسو نسخه هم استعمالوئ. ولې چې دا دواړه تاسو استعمال کړئ نو ستاسو دغه مسله به ډیره په تیزۍ سره حل شي او ستاسو د ښځې کوناټي به ډیر زیات هغه غټ شي. نو د دې طریقه خو دا ده چې تاسو به خپلې ښځې ته ووایئ چې هغه اوچته پوندو والا سینډل واخلي، یا که تاسو ولې اخلئ او که هغه خپله اخلي نو تاسو به خپلې ښځې ته ووایئ چې تاسو اوچتې پوندې والا سینډل واخلئ او دا واچوئ. نو د دې سره په ګرځېدو باندې د ښځې کوناټي ګول شي او غټېږي هم. او نسخه یې دا ده چې د کریمونو والې دوکان کې یو کریم میلاویږي چې د هغې نوم دی بوټچو کریم. بوټچو کریم به تاسو څه وکړئ؟ تاسو به بوټچو کریم راواخلئ د دوکان نه. دا ګران هم نه دي او تاسو شرم مه کوئ. د کریمو یا د شیمپو والا دکان ته لاړ شئ او هغوی ته ووایئ چې د جسم د غټېدو کریم راکا، د جسم د اندام د غټېدو کریم. نو تاسو لبه دغه کریم درکې نو په هغې باندې پوره ډیټیل هم لیکلی شوی وي چې تاسو به هغه څنګه استعمالوئ. خو تاسو به دا د شپې استعمالوئ، د خپلې ښځې کوناټي به پرې مالش کوئ. دې سره به ستاسو د ښځې کوناټي غټ شي. کله چې تاسو دا کریم یا دغه طریقې استعمال کوئ او د دې سره ستاسو د ښځې کوناټي غټ شي، نو تاسو چې کله بیا د خپلې ښځې سره کوروالی کوئ نو ماته به دعاګانې کوئ. نو بیا به د کوروالی نه ډیر زیات خوند اخلئ د دې په استعمال سره. نو دوستانو، دغه طریقه وه چې تاسو به په څه طریقه باندې د خپلې ښځې کوناټي غټوئ. نو دغه دوه طریقې وي، یو خو نسخه وه او بله طریقه وه. نو مننه کوم دوستانو، زمونږ دا ویډیو نن تر دې پورې وه چې ویډیو مو تر اخره پورې وکته. دا ویډیو لایک کړئ او چینل ورسره هم سبسکرایب کړئ ترڅو زمونږ دغه شان جنسي او معلوماتي نسخې تاسو ته د ټولو نه مخکې در ورسي. ډیره مننه. د الله په امان.